داسې په چل ول کې ګیله کوله پرون لیلا داسې په چل ول کې ګیله کوله وایي چې خفه نه شي چې داسې یې کیسه کوله چې ته شاعر یو د مینې کیسې نه پېژنې د محبت شنې سره رنګینې کیسې نه پېژنې چېرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کړه یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سارونه یاد کړه یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کړه یا خو مې جیرې د بنګړو ډک مړوندونه یاد کړه چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکه یو دوه زما په دې نرۍ غاړه غزل ولیکه چې زه ډډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وسته یې زما د مخ سرخي لالیه بیا د منمه هر یو شعر و شاعري لالیه ما هم ورته په وچو وچو شونډو مړه وخندل زه خو مې نه کېده په زور مې په ډک زړه وخندل ما ورته ویل چې لیونۍ د ستا ګیله په ځای ده زه یې منم چې د ستا هره یوه تیزه په ځای ده دا هم منم چې د ستا حسن د ستا ویلو وړ دی هر یو انداز د په غزل د یادولو وړ دی خو زه څه وکړمه پښتون یم خیاره درومي قسم په خدای که مې په خوله د عشق دپاره درومي څنګه یې ولیکم ضمیر اجازت نه راکوي ما ته د وران وطن تصویر اجازت نه راکوي چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي چې سره لبان لیکم نو سرې وینې مې زړه ته راشي د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي هغه د پلار په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي هغه د مور په سر چپلې وینې مې زړه ته راشي نه نه نو زه به څنګه ستا په مخسورخي یادوم په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچي یادوم خو زه د ستا د شنو بنګلو ډک مړوندونه یاد کړم که د ځوانانو په نسو کې زنځیرونه یاد کړم اوس ته خدای چې زه د ستا نه آخري رازونه یاد کړم که د کونډو بوډو میندو فریادونه یاد کړم خو زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم ننګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي د سکې مې زړه ته ړنګ کنډر کنډر کورونه راشي خیال ته مې هغه لوټې لوټې بازارونه راشي اوف بیا په خیال کې د خپل کور رنګ دیوالونه راشي زمونږ په لرو بر افغان کې یمتونه جوړ دي په هر یو کلي هر یو کور کې متمونه جوړ دي موږ خو په یوه ورځ کې له سلو زیات قبرونه جوړ دي له جنازو نه مو سم لوی لوی کتارونه جوړ دي د کلي پېغلې د بېلتون په رنځ رنځورې ژاړي دلته په هر یو کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي ستر یې ماتې په یو بل کور کې مزدورې ژاړي چکرې یې پاتې دي په منډو ځي سرتورې ژاړي بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي اوس د هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم اوس ته خدای چې زه د ستا نه کې چارګل یاد کړم کابل ورونه پېښوره په کابل یاد کړم څنګه د ځوانانو په لاشونو باندې خپې واړو څنګه په د سویو اندامونو باندې خپې واړو ما ته د خپلو شهیدانو وینې زور راکوي د خر کمر شهیدان پل په پل پېغور راکوي چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم چې د مورکۍ یې په دوه اوچت لاسونه وینم نو په د خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم د پښتون قام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم لا خو مې هر ته تاڼې واړه دښمنان ګرځي زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي ما د طاهر د ور د سوي بدن پور وانخیست ما له تر نن بدل د ګران هارون بېلور وانخیست ما د خپل قام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي ما د هرې غونې تنکي ځوانان ګټلي نه دي لیلا ما وبخښه ستا خالونه اوربل څنګه یاد کړم لیلا ما وبخښه ستا خالونه اوربل څنګه یاد کړم ستا نرۍ غاړه سرې ورشنډې چرګل څنګه یاد کړم تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل د کونډو بورو زوردلو یتیمانو بدل تر څو چې ونه کړم تپوس د نړېدلي وطن د بارود په وریتو سوځېدلي وطن زه مې چې بېرته خپل غیرت و ایمان ونه ګټم تر څو چې هغه حلال شوي